په قران کې یو دوه آیاتونه دي او هغه دوه آیاتونه ډیر زیات فضیلت لري. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من قرأ بالآیاتین من آخر سورة البقرة، څوک چې سورة بقرې آخرنی دوه آیاتونه ولولي نو فی لیلة فشپکه د شپې ولولي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کفتاه، دا به ول کافی شي. د څه شي نه به ول کافی شي؟ علماو په دې کې مختلف اقوال ذکر کړي دي. یو مطلب داره چې دا به ول کافی شي د ټول شپې د قیام نه، د شپې چې یو انسان راپاڅېږي او تهجد کوي او د یو عذر په بنا باندې یا د څه بیماری په بنا باندې دا سړی رافانسي د تهجدو ته، او ماخوستن چې سملاستو صرف دغه دوه آیاتونه د سورت بقرې د آخرني دوه آیاتونه یې لوستلي: آمن الرسولنا والا تر فانصرنا علی القوم الکافرین فورې، 215 او 216 نمبر آیات. دغه دوه آیاتونه چې څوک ولولي نو دا به وله د قیام الليل د شپې د تهجدو نه کافي شي. یعنی اگر که دا انسان د څه عذر په بنا باندې تهجدو ته رافانسېد او صرف دغه دوه آیاتونه یې په سملاستو په وخت کې ویلي دي، نو هغومره اجر به ورته میلاو شي څومره چې دته په قیام الليل د شپې په تهجدو باندې میلاویږي. دویم مقصد د کفتاهو دا دی چې دا دوه آیاتونه به وله کافي شي د هرې بدۍ نه، هیڅ قسمه بدي او مشکل به درته نه رسېږي. دریم مقصد دا دی چې دا دوه آیاتونه به وله کافي شي د شر د شیطان نه، د شیطان د وسوسو د شرونو نه به دا محفوظ شي. دریم څلورم مقصد د دې دا دی چې دا به وله کافي شي د شر د فیریانو او انسانانو دواړو نه. یعنی څوک چې دغه دوه آیاتونه د شپې ولولي دې سړي ته به نه انسي او نه جني شرونه ورسیږي، نه به ورته انسانان شر ورسوي او نه به ورته فیریان شر ورسوي. او بل مطلب د دې دا دی چې دا به دوه آیاتونه به وله کافي شي، معنی د ورځې چې ده څومره ګناهونه کړي دي او دغه دوه آیاتونه یې ولوستل د دغې ټولو ګناهونو دپاره به دا دوه آیاتونه کافي شي، یعنی دا به وله کفاره وګرځي. په یو بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ان الله کتب کتابا، الله رب العالمین یو کتاب لیکلی دی، قبل ان یخلق السماوات والارض بألفی عام، د ځمکو او د اسمانونو د پیدایش نه 2000 کاله مخکې الله یو کتاب لیکلی دی. وهو عند العرش، او دغه کتاب الله د عرش د لاندې ایښی دی، په خپل ځان سره په عرش باندې ایښی دی. انزل منه آیاتین، رسول الله صلی الله علیه وسلم او د دغه کتاب نه الله پاک دغه دوه آیاتونه نازل کړي دي. کم دوه آیاتونه؟ کم آیاتونه باندې چې سورت بقره ختمیږي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا فرمایي چې په کم کور کې دغه دوه آیاتونه درې شپې ولوستلی شي نو دغه کور ته به چرته هم شیطان نږدې نه شي، دغه کور به د شیطان نه محفوظ شي، د شیطان د وسوسو نه، د شیطان د حرکاتو نه به دا کور محفوظ شي. په بل یو حدیث کې داسې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زموږ د امت له الله رب العالمین فضیلت راکړلی دی په درې خبرو باندې. یو خبره دا ده چې زموږ دپاره الله رب العالمین ټوله ځمکه جومات جومات ګرځولی دی، د ضرورت په وخت کې ته سړی په عرض کې په ځمکه باندې لمونځ کولی شي زموږ په دې امت کې، او دارنګه د دې ځمکې خاوره الله رب العالمین زموږ دپاره پاکوونکې ګرځولې ده. دویم فضیلت موږ له دا الله راکړلی دی چې زموږ صفونه الله رب العالمین مشان د صفونه د ملایکو ګرځولي دي. یعنی کوم صفونه چې موږ د مانځه دپاره جوړو نو داسې شان صفونه د ملایکې م جوړی، زموږ صفونه د ملایکو د صفونو په شان الله رب العالمین ګرځولي دي. او دریم دا چې ماته الله رب العالمین د سورت بقرې هغه آخرني آیاتونه راکلی دي: من کنز تحت العرش، د هغه خزانې نه الله راکلی دي چې هغه خزانه د عرش د لاندې ده. او دا زمانه مخکې نبی صلی الله علیه وسلم یې چاله الله نه دي ورکلي، زمانه پس به یې چاله ورنکي. نو دا دوه بهترین آیاتونه دي کله چې انسان وده کیږي د وده کېدو نه مخکې د سورت بقرې دوه آیاتونه: آمن رسولنا والا تر فانصرنا علی القوم الکافرین فورې، ډېر زیات فضیلت لري دا دوه آیاتونه. ډېر معمولي وقفه لګي په کار منګو تاسو دا ده چې دا معمول جوړ کړو، او هر شپه چې وده کېږو د وده کېدو نه مخکې دا دوه آیاتونه لولو.